खुदा पता ना जो सुरूर बेड बटूली मंडूरी इमरान खान वो बस बल ने पाकिस्तान जोड़ो मुश्किल जोड़ की मुश्किल बिल्कुल मंगल ऊट वर्कड़े कुर्बान माने ऊट वर्कड़े ताबीदारी ऊट बोला वर्कड़े कुछ वो सा सही न दे नशी चल वाले खदार दिशी दवाम दिल गुटे खराब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ना बस नाकाम हुकूमत दगा हल दे غل نو شریف خو کنو تر سخ ملیدل او ددن خو غا غل غل غلط خو خبر عرص ته قطار دل خو پیټرول ته قطار نو دل قطار کلو هر ته پم دینه خراشا بابا وای پیټرول ته مشکلات تو څه مسله تغییر تفکیر خراشا باندې خبر اپای وای یره پیټرول دل سخه پم पेट्रोल उड़म गाड़ी ले उड़म आवाज पर खपे हमने पेट्रोल उदला सब دا ملک په حواله باندې مختلف وباګانی خراب حالات او پیچیده مسلې چې اوسنۍ مسله به کې د پېټرول دا چې بشماره گاډي پر وډونو باندې جیم ولاړ دي د پېټرول د نشوالي د وجې نه ک یو طرف ته ځایو لس د پریشانې سره مخامخ دي نو بل طرف ته د ترانسپورت یو لوی پیا هم جام شوی ده د پېټرول دا بندش په دې کې مین مستیک څه ده عادل د بده مقامی پېټرول پمپ سره هم خبرې کوو څه خلک ولاړ دي چې د چا گاډي د پېټرول پمپ مخه تا بند شوی دي په زرګاو گاډي ولاړ دي دا وخت سب ډیویژن به ریکارډ د هر پېټرول پمپ مخه تا بشماره گاډي دي په دې خبرې کوو درته وایي چې سونه ورځې وښه ساس په گاډي پېټرول اوز بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ته مونږ په گاډي کې دا دویم ورځ پېټرول ختم شوی دي مونږ وس راغلی یو پېټرول ته ولاړ یو کلوي په ملکان کې گاډي را روان دي کلوي په کوټا بو کې را روان دي چې مونږ د دې خبره پوه نه شو چې دا پېټرول چرته ځي چرته نه ځي دا دویم دریم ورځ دا حکومت کې غوتا سو لکا سملګری پکې غړې دل سو پکې چې دوپړې وهلې چې رنه پاکستان دنو دا خو مخه مزو حکومت ته دا تاسو ولې پریشان خیر دوپړې د دوپړو سره مونږ په خپل غټ شو یو مونږ په خپل دا کار کړی دی د دې دغه مونږ تدار رسی چې بس پېټرول نشته او بس دا پرونو سارو رالو ساري او ګنټه په قطار کې ولاړو د غرمو د لاس واپس لاړو اجي وس بیا راغلیو روټه یا نه د خوړلې یو ګنټه او شو کله وي یو زیګاړه را روان دی کله وي بل زی را روان دی دغه تاسو په خپلې نه جنو حکومت د پاره ناری وو بس مونږ غوای چې د خلک نه پويږي د قله بیا هم ورکې نه د قله بیٹیا ای لب بیا هم ورکې دلته د سپلګرو سره نور هم خبرې کو او دا پښتانه لګ نه ریږي څوک پکې ګورم هم دینه خراشا خبر اوري ټیکنو ته مشکل او زیر دره ته وای چې دونه لوی پریشانی و باغان دي ټینشن نه دي لاک ډاون دي کاروبارونه هم خراب شو د پېټرول دا دې ته په کم نظر ګور بسم الله الرحمن الرحیم لاک ډاون او هغه خو جدا یو مسله ده او پېټرول چې کم دي نو تاسو ته پته ده چې په ملک کې کم حالات روان دي دا غینه مخ کې د چینه یو غټ بحران روانو اوس د پېټرول دې تم په دوه نظر باندې کته کیږي صدا چې د دې نه مخ کې کم پینډمیک ته دا غي انټرنیشنل لیول باندې د پېټرول چې کم دغه وخت کم شوی دی او بل دا چې په ملک کې کم مافیا د خلک سره غم ټارګټ کوي دا غي د وجیدو وزیر استاد دغه پارټي سره تعلق ته او دغه مافیا د عمران خان نه چا پیره ناست د اوسې مونږ په سکرین نینو او کله چې دا ملک جوړ شوی دی هم په حکومتونو کې دغه خلک نو تاسو خلک ووټ ورکوي منډي وهي ځان ستړي کوي دلته ټارګټ شي خلک د دمکیانی در کوي او نوې پاکستان بیا د حل کوي خیر د تاسو چې کوم نوموي نو هغه خو مختلف خپل یو سټیک هولډرز دي هغه په هر څه کې ساخلي او مونږ چې کوم یو زمون خو خپل کوشش ته دا یو بد کار د نیو د پر به خپل کوشش کې نو هغه خپل منډو یو خپل کوشش کوي روان یو
ملګری دا بوتل د سل راوړی یار دا هو راوتی یو پېټرول نشته او ګاډی کې تیل یاره تقریبا د درې ورځې نه دا شان مسله ده نو سي نه زمواري سو یاره زموار خو د لاکډاون په جو باندې مسله ده موږ په خپل خیران کړو چې سو وګنه حکومت خو زموار د لاکډاون دې خوراشه شیخ شیخ دې خوراشه بسم الله الرحمن الرحیم مولانا صاحب اوسو کې زموار دي وخت حکومت تاسو وخت حکومت زموري چې موږ د شیب دغه کې ریټ ارزان کوسی پوره کولای نشي ها پکار چې کم اس کم د کم دی پوچې د هغه ته شی پوره کی چې هغه د ګډ ول پوره کی نو چې شی راور سي نو حال ته شنه دلته چې اس پته نه لګي وسیم څه پته نه لګي صحیح حساب دی نن درته ته وای چې د دې پېټرول ما پیا د چینو ما پیا د خلک چا پیر نه سي ته په ټي وي ګوري تا ته معلومات وي نو د دې ملک کم وزیر اعظم دغه نه چا پیرم دغه خلک نه سي شاپیر نه ناسو چې استفاده ورکړي کنه چې دونه به بس ده ور استفاده ورکړي کنه دا خو بیا هیڅ ملکوم نه ده لکه دونه اختیار دغه نشته کنه چې هغه یو شی دونه نه چې کنټرول کوله نو نه ست ده ته ماته ده وایا خلکو چې دا دونه دوپړی باجی او دا دومره خلک باجو ولې منه دوپړو ولې ما نو چې کم نه مولانا سے پټه ولې ما او حق بوې ما حق مې همیشه ویلې ده ان شاء الله مولانا سے په اختیار سټیکو بالکل بګټی کو دا شي زنه خو بګنه دا اوس چې کم دي کنه ته ته سوچ وکړه خدای بنده څه دي تیل ارزان کړو وس ورکول نه شي رسول نه شي پوره کول نه شي دا څه دي دا صحیح وای دا مولا یره ان شاء الله ټیک وای غه مون په خپل د بنیرو جی او راغلی او د گاړو د پېټرول او مسله را درغلی نه یو گاړه هندل ته مرګری په ځای کې پرې هو دو په ریکارډ کې پر دلهان دی په بارګین کې اوس پلین کولاړو بوتل هم د مرغسی صحیح نه دی د حالات ته د دومره لو ټینشن ته په کم نظر نو بس دا هو الله دې خیر وکړي حالات خو دې سي دي چې ډېر په دغه باندې روان دي غلط طرف روان دي او کوم مطلب په کار دي چې لکه مطلب کم اس کم د عوام د پریشانی د حالت چې دې ته وګوري د بندوبست وي دا چې خو د ډېر وخت نو چې حکومت له پکار دی او دا عوام لګي حکومت منتخب کوي بیا دا هلي نو سبا کو یره دا په هر حکومت کې چې بس دا چغه او سوري لمبې دا چل شروع شي بیا وروسته چې کال نیم بدرې کال لمبې چې سره موټونه وشي نه پس بیا دا مسلې شروع شي دا ری حکومت پر مو چلو مو خو ډاکټر لراغلی دلته سنگوټي ته ډایلاس زلا درې ګنټې غلط انتظار وکړو درې ګنټې دلته پلن پلان کې ولاړ ویل لا چا نمبر عمر نه کو تیلم نشته یو نن ته چې راغله ټینکر هون غیر راغله چې تیل ملاو نشه پرو بس پکې نو دغه کبه تی راځین مو توس غټ غر پروت ته بنیر یو او جی او بیا بس بدل ته پدی روټ باندې مملا شنو ډیر زیات دا ټپکا هم راغسته تیل لا او بس دا مسله ده نو جنریٹر اور ما زنګ سورج واش کې تیل نشته نن دوه مورز د جنشته دوه مورز او سبا په واست په خیال تیل وته ملاس نو زنګ هو کور کې بجلی پروګرام هم نشته جنریٹر چلو بو د پاره نو وبنيسته دي نو بس سوې حکومت دغه دي نو حکومت یې زموار دي حکومت یې زموار دي خیر دے خپای ولی یرا پیٹرول دلا سکھ پم پیٹرول سکھ پیٹرول اڑم گاڑی لے اڑم نو پتو ہے دا دے گانے کم دیو نا کورس را ولاڑ پ دیکے من می دے بری کوٹ نہ بولے ہاں ہاں استا آواز ہوں نرم آواز پے خپم نے پیٹرول دلا سا آ جی ماما پ خیر علی السلام علیکم سنگ علی جوڑی خیر سکھ بڑی بوتل دا گاڑے دا پوڑی گرام کی تیل ختم شی نہ اندرے مور دل تو ولاڑ او بس گردو بوتل گردو پمتا جو او بل پمتا جو او شکر اللہ تیل نہ رہ گئی بیگا دو بجو رو کرتے تو رو کرتے ہونے شو دل ترالو دل تر سارو تیل ختم چیو بیا لاڑو کورتا دو شو بیا را پاس نن بورتا شپ کے تیل خونیشتے شپ با وسا کون ہوتا گاڑے تے روڈ کے ولا لے پولیس تے گے ٹیرن نا واگانی مخ کلی نو سو سرو او روڈ کے نو بچر تے بوز طرف تے پولیس پریشان دے بل طرف تے تیل دا تیل چا غیب کڑی نو تیل خود حکومت چھ دے کنا دا صحیح حکومت نہ
ډیره خپل خبر دا کی جدي استعفا والی بالکل منګول وټ ورکړې قربان باندې وټ ورکړې تابعدار یو وټم ول ورکړې خو چې وته صحیح نه ده نشي چلولې یو تو وځي وځي خلار دي چې دا عوام دل ګډه خرابې کو गाड़ी कंट्रोल की दुकान मानी पर्चे की लज रुपये वाली दाखो दगा गटा था मत ले वर्की गटली तेल वाला तेल पहले का खबर खबर तेल ना उड़े तेल उड़ी असल रागल यार चलो बस मुंह रागल यूजी दल पेट्रोल लावरी पेट्रोल नहीं मिलाएगी दा दया मदरिया मोरस दा और दा खांदी बा बुटो बानी स्प्रे को मशीन पर दगा बानी चली गई और पेट्रोल स्प्रे होने से आज स्प्रे होने से आ दंग फसल अर्थ तबागी की खराबी गई और दा किल्लत छ पैदा कर दा किल्लत को बस ददी चिदे रोज मोर चिदे रा हुकूमत ते और हाला चारवा की यस ददी बद मखने का जरूर है नमंग दा खुदा पता ना जो जरूर अबंग दा बेड जरूर और बटूल मंडो और लास के पाती रे और हां नूर जदे लेनी उरान कड़े नो वसीने से गोले जरूर प्री दी दी सीधी ख्याल ले हुकूमत खुम रविस्ते खुदा पता ना करे हुकूमत पतंग सरदा खलक बरी सक पसड़ा दकला गरीबाना खलक जरूर आवरी टाइम मजदूरी होने की नलता करा डूडाई दरक न लगी नशी गोले का नमू खून दगा वायु का नावरी नु बस रोज टूल पकार दावरी रख पलक तपोस की आवरी दारू डिबन की रोरा जी पेट्रोल मेट्रोल नहीं रहा गली आवरी लैंड नहीं आजाद छो है जो बस दावे पूरी डिबन बिल्कुल सही हो जी बिल्कुल और इमु लखनऊ से चल ना रहा जी भाई बिल्कुल सही जगह का तकलीफ देखो को था माइक पल टेम खराब हो तो खलक तख्ती सो कपल हक नु सही जी दा टोल मुसलमान दा तकलीफ ते लगा ले ग्रानी की हर सड़े वो जरा सर 1500 जिमा के टैंक ने डका और रात रड़ा हां तू उस अरजानी के अरजान शिव दे दागे बावजूद दा हुकूमत ना ऐलान शिव दागे दे पास हम पेट्रोल ना जो खराब दे सरा स्टेट सो माने जी मेहरबानी कंटेनर ना ट्रक ते मणा होता था कंटेनर से शहर आलो मणा था कंटेनर कम कर तो पेट्रोल कंटेनर पर इस तरह गिरा हुआ था का नो सान ट्रक कम कंटेनर का है हां यार पेट्रोल निश्ते नु कारे बराता ना पेट्रोल है जो मोटर साइकिल था प्यारे संगर था पागे मु करू ना कहू कना साइकिल निश्ते कना पेट्रोल दरा गल जे पेट्रोल पेट्रोल रक्षा चलाओ लागे रे रक्षा खुदा द्रे सलो रोज वशवे चलाओ सो आयो सो कोई हुकूमत शॉर्ट कड़ी सो कोई पंपुन वाला गैप कड़ी दे नरावड़ी सो सो आयो सो सो तपोस ये चानो नो तपोस खुबे द हुकूमत न कहो बोले जे दा गुजी मारी दा दे इंतजामी हुकूमत के खुदा पर रक्षा बानी दा स्टेकर लगवली और ग्लास ग्लूज और दस ग्लूज वाली बस वाली लगे नो गिला खवते जका कहो छे ओट वाला वर कड़े दे नो गिला खुबते कहो चोट वाला नवे वर कड़े बे ओते गिला नवर कर ना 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 मुनकर खुने
ملګری سال شکر دی الحمدلله استاد دوغان سره ملای کرونا نه الله دې کی اختر دې په خیر تیر الحمدلله استاد دوغان دې مستنه راغله پټول لا سورج و یره د ډوډۍ ډېر ډېر وشو وختیم پکې لګ راغله لګ ملای کړو خو نه کوي کارمال کارمال لزی جوړه ده بدر ته ده بیا نه شوله وختیم دې پم کې خپل کې در کړو په سره کې اندر یره بلیک خو ولا نشم ملای هو بوتل کې به کمرې نور کله کول جو قریټ را کړول سره ټو دا لیټر سره یره ما خل چې 76 خوف ها دره ته وای چې زموار سوک دې ټول دا دومره خلک بے روزګار د وورز نه گاډي ولاړ دې زموار سو یره په خدای یقین وکم خو دې کرونه د 200 نه کړو چې دې پټرول دګړې ها نہ قلت چا پیدا کر نشو پتہ نشتہ خدا پیٹرول پمپ ترازور ملاوی گی صحیح وسیم تو نہیں ملا یار تھا چاہتا اشارہ کہ دعوت اشارہ کہ چیرا حکومت اندر یا گرام دیا زان دیا حکومت لان جائے گا نا پتہ رہتا نشتہ دعوت پتہ نشتہ اچھا دیو اچھا پیٹرول لڑی آگے دی بس یا بل سوکھ نہ دی یره د ملک جو خپل د غیګن چلول والی کنه یره د سرکار ټول لغټ د طبقه نو د شنو مال کلیر راتلې نو ما بخم خوي ملګری ملګری سال خیر دی یره ته د مات سره سره کاری دا سکی د خلک سره جلسه دا دا ټول خلک پټرول وته دي پټرول نه ملاوي کی دا درې سلور روزنه ایک دم څنګه اعلان وشو چې پټرول ارزان شو ایک دم ورن اورک شو چې یاد پمپونو چا اورک اټومیټیکلی اورک شو چې الله تعالی نه الله تعالی نه دی اورک کړي دا خلک اورک کول کته چا سره پمپون کول پمپون مين لکه کم خلک سوکم د پمپ منیجر دی دور کو پمپ منیجر غریب کوی چې ټینک د غراج چې زو پیسې وګټم ما غریب پولا خالي اخو لوور طبقه ده دا غنه مخ کې سوک دی کم ډیپو دی یا پټرول د کم ځای ناراضه دی زه راته ټارګټ کوم را کم ځای د چینی شارټ ول کم ځای چې بری ټي وی داخله کینی دا راته ټارګټ کوي ریګ دی نه یریګو ته نه پالیسی نه جوړی کی په پالیسی نه پترو من دا هر سره وهل دی پالیسی نه ټیک روان دی نو سټیک دي سخراب دي سخراب دي لاک ډاون وشو خلک ته بے روزګار شو په دکانونو کرایا نه زری زری شو ست پټرول مسله ده نو من خبر راته نه کی ملګری من خبر سره من خبره دا ده کنه چې دوغ لول د لاک ډاون نه وستو نو دا غریب عوام چې دی نو دوی ته ویرو تاسو په کورونو کې کې نه نو دې خلک به شته چې هغه په جړه جړه لو درې څخ دره کې نه لګي دو وس چې دا رخصی ولې که سوزي کې ولې دا هغه غریب راضی ځان خپل مزدوري لچر د سر پېټرول نه دی مزدوري پسی شو کی نن سلوره ما درې مو ورځ د چې دا غریب رخصی ولاړ دي دا غریبانان خلک ته صحیح شو چې دا رخصه نه چلی په دې کې زیات خلک دي چې هغه دا رخصی د سوزکی ځان په ټیمونو او په کشتونو باندې اغیستی دي کور د خزونه کالی خرڅ کړي قرضداري کړه ده چې هغه دا روپۍ نه ورکي کنه او دا رخصی ولاړ دي به خپل کور خرچه پسی چلی او دی به مخه تا مالک لدا روپۍ پس ورکي خو اخیرا دا به ته جوړی کی چې هغه خبره شي او ردی اجازه به دا رخصه بوزي دا خو تاسو غریبانو خلکو نور خلکو بزنسمنانو ځان ته د خپل حکومت راوي شو په دې تاسو ولې ګیله کوئ نو مخ دې ګیله پدې کو کنه که زه بس لاول چې زه پاکستان کې مو نو بیا د غل عمران خان له مونږ ټور کو بیا چې زه سعودي ته لاړم لا اله الا الله محمد رسول الله چې زما ټریلا به ما چلولا چې جنډو پیډ پی ټی آی به پیوا کنه خو مونږ ته خدا پته نو چې پی ټی آی به دا دغی که په سعودي کې و دوی مونږ د پاکستان سفارت یې کړل لا اله الا الله محمد رسول الله چې لمبري را بسیم نو چتو د پاکستان سفارت نو دې ملک کې دې چلولې شي جو دې چلای کدی نشي چلولې جو دنیا کسان دي بلکې ستې دې پری دي ا ما وتا ته دې پاول کې مایری غراش خپل لکه په زور ور سره بخیر علی و علیکم خیر څنګه خیر برابر دونه خپل لکه زنګ مل شکر الحمدلله بالکل نه تخت څنګه سره خبرې سوق کوي مونږ به سره کو کنه څنګه خیر برابر شو شکر الحمدلله دا بس دا نه کوم حکومت دغه حل لینو څنګه دا خو تا دونه کوی مرخ نو سوال نه پیدا کیږي ما ورته بغیر د لاټین نه بل چاله وټ ور کوم نه لاټین ټیکو او لاټین ټیکو ده نه غل نو شریف خو کنو تر څو ملایدل ها او دا نه خو غاغه غل غلطی خو او دا صحیح سړی دی نو ته خبره هر څه ته قطار دی له پیټرول ته له قطار نه ویندل قطار کاله هر څه ته په قطار اولنی چانسینګ پیټرول ته قطار ویندو ها او لا خو خدای دې خیرو کې نور نور څه ته په قطاری
ذمہ دا عمران خان دے دا حکومت ذمہ دے د تیر یوې هفتې نه د پیټرولو قلت یو لویا پریشانی جوړ کړی ده. مزدور کار کا یو طرف ته د لاکډاون نه پریشان نو بل طرف ته د گاډو راوستو سره د پیټرولو د قلت سره مخامخ شو. غریب خلک دا وایي چې د حکومت نه ډیر زیات بیزار او موجوده حکومت اس قسمه ریلیف زمونږ په دهلیز باندې ورنکو وسی را باندې د بل طرف نه د پیټرولو د قلت راوستو. تاسو ګورئ په بشمار توګه باندې موټر سیکلی رخصې موټری د پیټرول پمپ مخ ته باندې ولاړ دي چې په هغه کې فیملی او نور د روزګار سره ریلیټډ خلک د یو لوی پریشانۍ سره مخامخ دي. د کیمرمن عدت حسین سره سهیل باچا بریکوټ سواد.